أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. تدبير منزل أحكام شروع أتلس فائق مخكي شفق بيانش دا اوم حکم دے مسئلہ دا حیض یعنی نہی عن افعال ممنوعہ کم کارونا چے ممنوع دی دا غینا زانو ساتے تردے پوری چے خفلا بی بی او خزولی نی یعنی دلتا بیان دا طہارت طبعی و حسی دے طہارت طبعی و حسی زان کے پیدا کی بطور مثال پہ حیض ذکر کئی چدہ دے گندگین اب ازان ساتھ ہے او آتم حکم نساؤکم حرس لکم فاتو حرسکم انا شیتم مقصد جماع او طریقہ دا ایتیان الان نسا نکاو شوا ملاب بکی دا دی مقصد سرے ناغا نکا اولاد دیں وقدمو لی انفسکم او طریقہ دا ایتیان الان نسا بدی جفاتو حرسکم انا شیطم اغا دادا چی من موز الحرس لا من موز الفرس یعنی مخ کی طرفنا نہ ہم حکم مسئلہ دا حلف ولا تجعل اللہ عرضت لی ایمانکم او تعظیم دا اسم اللہ تعالی یعنی دا اللہ دا نم تعظیم اوکے حفظ اللسان جب سی استعمال ہوئے دا دا معاشری دا پارا حکم دے چھے پا معاشرہ کی کور کی دا جب استعمال صحیح کی جب غلط استعمالی گی نو معاشرہ کور خرابی دا تعظیم دا اسم اللہ و مسئلہ دا حل پی بطور مثال دا عام قانونی خو بطور مثال پی یو ذکر کی چھے دا تاکید دا پارا قسم خو جائزو خود نیکو کارون نا قسمو نا مخرائن او اسی بیزایا دا اللہ نم نا ڈال مجوڑوے چی پنس خبر قسم دے واللہ حفظ اللسانو کی او لسم حکم للذین یولون من نسائهم تربص اربعات اشہر مسائل دا طلاق شرعی احکام دا طلاق چی دا جاہلیت طریقی باطلی دی او دا شریعت طریقی لازم دی نو پا طلاق کی دا شریعت طریقی خفلے کے نا دا جاہلیت طریقی نو دا با یو اگو دا حکمی احکام دا طلاق باور کے بیان شیو اقسام دا طلاق نو پائے کی دا اول للذین یولون من نسائهم دا مسئلہ دا ایلا دا مسئلہ دا ایلا سڑی خزے تا قسم خوڑلے دے نبنیز دیکھے گم دا غی دا پارا سلور میاشتے وقت دے دیکھے دن دن یوزیشن و قسم با ماچی کفارا باور کی و خزے با طلاق نبچ او که سلور میاشی تیرشوی نو جدائی رالا طلاق بائنوش
اول مطلقات يتربصن بانفسهن ثلاثه قرو دا عدت طلاق دا طلاق عدت بسی دری قرو د دې بیان دوران کې ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجه حقوق الزوجين خزي خاون بيوب الحقوق دي ناغا بي جندل غواړي او وسره وللرجال عليهن درجه کې دا فرق د مراتب خو حقوق خو جانبينو نه دي ولیکن دا د چې د سړي په خزه باندې درجه اوچته ده ویسلونکو تپوس کیستانا عن المحیض پبارا د حیض کې یا عن المحیض پبارا د زید حیض کې چې د حیض دوران کې خزو سره څنګه تعلق سړی وسدي قل وای ورته پیغمبره هو اذن دا بیماری ده دا د خزو بیماری ده نو په دې بیماری کې فاتزل النساء جدا شه د خزونه فی المحیض په حالت د حیض کې یا فی المحیض په غزه د حیض کې صرف جدا شه نور جدا کی نه صرف یعنی هغه خصوصی تعلق جما منه ده یا قل ورته پیغمبر هو ازن دا پلیتی ده گندگی ده دا حالت فاتزل النساء جدا شه دا خزنه فی المحیض په حالت د حیض کیا په غزه د حیض ولا تقربوهن منی زیکیگه د خزو تا د جما د پارا حتا تر دې پوری اطهرن چې پاکی شی او وینه او دریږي فایدا تطهرنا کله چې خی پاکی شی او غسل کی نفاتو هن بیا رات لکوي د خزو تا من حیث دا غزه نامرکم الله جو حکم دا تکڑے دا اللہ اجازہ دا تکڑے دا اللہ مخ کی طرف ان اللہ بے شک اللہ یحب التوابین خوخی دیر توبہ ویستون کی ویحب المتطاہرین او خوخی زان پاک ساتون کی نو پاک کارو نکوے او مخ کی غلطی شوی دا غی توبہ واس نساؤکم خز استاسو حرس لکم فصل دے استاسو دا پارا پٹے دے استاسو دا پارا یا حرس لکم زید فصل لیستاسو دا پان او دا فصل زی بس مخ کی طرف تے کنا دا غینا اولاد کی دا موزل سدے حرس دے نا موزل فرس فاتو حرتکم پس رات لکو اخپل فصل تا انا شیتم پا کم طریقم چی خوخی طریقہ یاد ہے طرف خو معلوم دے من حیثو امرکم اللہ او انا شیتم طریقو کیفیت دے انا د کیفیت د پاره رات لکوي خپل فصل تا ناشیتم په کوم طریقم چې خوخی په ولاړه په ناسته په ملاست وقدمو اوړاندې والے کوي لانفسکم د خپل ځان د پاره د نیک عمل د نیک نیت مخ کې لګي د خپل ځانونو د پاره نیک عمل نیک نیت د نیک اولاد سوال او تقوا الله د الله نه و یریگی و عالمو پوشش جنکم بشکتا سو ملاقوهو ملاقات بم کی گی اللہ سرا و بشیر المومنین و زیر ورک مومنانو تا دا نجات چکل پدی احکام و عمل کئی ولا تجل اللہ او مگر زوے نم دا اللہ عرضوطن ڈال لی ایمانکم دا پار دا قسمونو خفلو یا لی ایمانکم پخفلو قسمونو کی اللہ نم ڈال کواما چی بلا ضرورت اللہ واللہ واللہ کے او خاص کردا چې ان تبرو وتتقو وتسلیحو اے الله تبرو وتتقو وتسلیحو بین الناس مگر زو اینوم دا الله ټال خپل قسمونو کې یا د پاره د خپل قسمونو ان تبرو چې نیکی بنه کوي وتتقو پرهیزګاری او تقوا بنه اختیاروي وتسلیحو بین الناس او اصلاح بنه کوي د خلکو په منځ کې د نیک کارونو خاص کر قسم مخره شدا بنه کوم بلکې که خوړلې وي ماتے کے او کفارہ ورکے او اللہ واللہ سمیون اوریدون کے ولی من پوئے دے لا یواخذکم اللہ باللغو فی ایمانکم اقسام دا قسمونو یو ننیسی اللہ تاسل را باللغو پاغا لغو فی ایمانکم قسمون استاسو پاغا بے ارادی قسمون استاسو بے ارادہ خلین قسم ہوت یہ عادت تے پدینی ول نکی
خو حفظ اللسان وک اس بے زایا موائے ولکن اخذکم لیکن نسی اللہ تاسو بما با قسمونو قسمت قلوبکم چې قصد اراده کړی تاسو زړونو منقد او یمین او غموسی او الله والله غفور بخون کے حلیم صبرناک دے للذین کسانو د پار یؤلون من نسائهم چې قسمونو خوری خپلو بی بیانو ته د جدای خپلو بی بیانو ته د نن زیکت چې دا بتا ته نن زیکېګم نو اغی لپارا سری تربسو انتظار کولی اربعت عشورین د سلور و میاشتو تربسن تربسو محلت تے اربعت عشورین د سلور و میاشتو للذین کسانو دا پارا یولون من نسائهم چی قسمون خوری خفلو بی بیانو تا دا جدائے نو تربسو اغیل انتظار دے انتظار کول محلت تے اربعت عشورین د سلور و میاشتو او سلور میاشتے دا میاچ فینفاو کچرتا واپش پدی سلور و میاشتو کے خزوتا دا دی قسمنا نو فین اللہ بشک اللہ غفورن بخون کے رحیم محربان دے طلاقو نشو کفار بور کی وین عظم الطلاقا او کچرتا قصد را دے کڑی دا طلاق چیرا بس خز طلاق شی سلور میاشتے تیر شوے نو فین اللہ بشک اللہ سمیون خوریدون کے والیمون پوئے دے نو بس خضب تلاقش اول متعلقاتو تلاق شوی خضی چی دی یا طرف بسنا انتظار بکی دبلی نکا اغل زیدو یا طرف بسو اول متعلقاتو تلاق شوی خضی چی دی یا طرف بسنا انتظار بکی دبلی نکا بیان پسین نپخفل زانونو سلاست قرو دری حیزا تیر شو عدت ختم شو نو زوز بلا نکا کولیش ولا احل لهن او ندی روا ندی حلال دی خزولا یکتمنا چی پٹ کی ما اغس خلق اللہ چی پیدا کری دی اللہ فی ارحامہن ندی پگیڑو کے رحیمونو کے حیز یا حمل نا دینا پٹائی این کن کچرت دوی یومن بلا ایمانی پا اللہ والی ومیل آخر پرز آخرت و بعولت ہن او اولنی خواندان حقو دیر حق دار دی برد دہن پا واپس ددوی فی ذالکا پا دی دوران و مدت دی عدت کے دی عدت دوران کے کداولنی خواندان واپس والی نو دا دی دا پارا داولنی خواندان دیر حق دار دی ان ارادو کچرت ددوی ارادوی اصلاحا دا اصلاح دا جوڑ جاڑی چیر بس کور بجوڑ شنو ٹک دا ولہن او دا دی خزو دا پارا حقوق دی مثل اللذی پشاند آغا حقوق علیہن چی پدوی باندی دی دا خواندانو بالمعروف دا شریعت مطابق ولی رجال او سڑو دا پار علیہن پدی خزو باندی درجتون درجہ دا غوروالی دا درجہ کے فرق دے نور حقوقی برابر دی دوارو جانبو ندی واللہ واللہ عزیزون بیر زورور او حکیمون حکمت والا دے ولا جمع مال تغشى هوى إذا ما يوم